علماء فرمائی لگا څنګه چې د کافرانو سره داوی په خوشالینو کې داوی د ورځو په منځلو مراسمو کې برخه غسل پکار نه دی، نو د اغوی سره به د دغه ورځو په منځلو کې مرسته او مدد هم نشي کولای. اغوی د پاره به میدان نه ورکه، د اغوی د پاره به ټینټونه او تجرونه نه لګي، خیمه به ورل نه لګي، د اغوی د پاره به همدغه رنګ پخلی نه کوي مسلمانان، د اغوی په شانتی به جامع نه ویناوندي، ورځې به نه چوټي کوي، نو په دغه کې به ورسره مرسته هم نه کوي. وایي که چا د مسلمانانو بل مسلمان ته په دې ورځ کې تحفې وړاندې کړې، دغه د عاشورا او د محرم ورځې دي، تحفې یو بل ته ورکوي مثلا، یا دغه د نوروز ورځې دي، یا د کرسمس ورځې دي چې کوم د عیسویانو د اختر ورځ ده، یا نورې ورځې دي، نو په دې کې که یو مسلمان را ولګي او بل مسلمان ته هدیه ورکړي، دغه هدیه به څوک نه قبلوي. او بالخصوص هغه هدیه چې هغې کې د کافرو سره یو نوع مشابهت وي، د کافرو د ورځو پکې تجلیل وي او تقدیس وي، نو دغه هدیه خو به بالکل نه قبلیږي، ځکه دغسې هدیه قبلول د هغوی سره یو نوع مشابهت او موافقت دی. لکه بعضې خلک په دغې ورځو کې شمعې یو بل ته هدیه کوي، څوک ګلدستې د ګلانو ګیړۍ هدیه کوي، څوک جامع هدیه کوي، څوک نور خوراکي توکي یو بل ته هدیه کوي، نو دغه ټولې به نه قبلولی کېږي. او علما فرمایي که چېرته اسلامي نظام وي، هغه څوک چې د کافرو دغه ورځې لمانځي، د هغوی سره پکې مشابهت کوي، هغې له به سمه سزا ورکوي، هغه به بندي کوي، هغې له به وهل ټکول ورکوي. دا په هغه وخت کې چې هغه پوهېده او ناخبر نه دی، او که ناخبره وو نو هغه به پوهېږي، او هغې نه وروسته کې به کوي، نو بیا به باقاعده هغې ته سزا ورکولی کېږي. د احناف مشهور عالم ملا علي قاري په شرح د کتاب الفاظ الكفر 208 نمبر صفحه کې فرمایي، ومن اهدى يوم النيروز الى انسان شيئا واراد به تعظيم النيروز كفر. وڅوک چې د نوروز په ورځ باندې یو بل انسان ته یو شی هدیه کی، او مقصود دا چې دغه د نوروز ورځ لمانځم او دغه تقدیس کوم، دغه تجلیل کوم، دغه احترام کوم، نو دا په دې کار سره کافر کیږي. دا فتوا د ملا علي قاري صاحب دا په خپلې ورساله کې شرح کتاب الفاظ الكفر.